منوال بدی دروتی حالت پر خم خان دی خبنی څنګه یو صحت دی خبره بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی سر کې ورته تاسو ټول لیدونکو ته سلامونه او نیکی هیلې. بالکل ورځ مخ کې سرجري وه. د ملا درد ما ډېر وخت نه و، تقریبا اتو میاشتو نه و، خو ډاکټر همدا یوه مشوره وه چې سرجري یوازینی علاج ده. نو ټولو مینهوالو نه ډېره زیاته مننه چې خپل دعاګانو کې یاد ساتلی یم، او شکر الحمدلله سرجري په خیر سره کامیابه شوله. او دې وروسته څه مودې چې څومره ډاکټر ریسټ راکړی راپټنه، او انشاءالله چې ستاسو دعا په هیله و ډېر زر به بېرته میدان ته راځم. همدغه پوښتنه مې کوله، خامخا د دوی سوال به دی چې څومره وخت یې ته د هغه سپارښتنه کړې ده، او کله به دې بیا په لوبغالي کې وویني؟ ډاکټر خو یوه نیمې نه تر دوو میاشتو پورې ټیم دی چې هغې کې به زما غونډ ریهابي زما سیشن یې به وي. دلته په لندن کې به هغه تمرینونه ترسره کېږي، او زما ریکوري به پوره همدلته وي. نو انشاءالله چې دا هر څه په خیر سره سرته ورسېده، نو هغې وروسته دا اپریشن هم کامیابه کړي، ځکه اپریشن خو چې وشي هغې نه وروسته مهم پړاو یې د دې ریکوري ده. نو د دې به ډېر زیات خیال وي، او بس تاسو ټولو نه دا هیله ده چې دعا کې مې یاد ساتئ، او چې په خیر سره دا دو میاشتې ریهاب دم په خیر سره سرته ورسېده. زه ښه ده چې د عملیاتو وروسته د خوشحاله او خندانه ګورو، او مطمئن یم چې مینهوال دې ته دعا کوي ستاسې د عاجلې روغتیا او صحت ته هیله. تاسو نن ډېره زیاته مننه راتګ نه، او خوشحاله اوسې دوی راغلو دلته. یو ښایسته ماښام یې موږ سره تېر کړه، چې په کې افغاني خوراک یې هم راوړی، خو ډېره زیاته مننه، خوند یې وکړه، او بس ډېره مننه.